نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا صدق الله مولانا العظيم درود شریف اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد زما عزت من دم شران و گران ورو دا قران شریف دا ترجمه دا تفسیر او دا بیان په سلسله کې دا دویم پاره دا سر آیتنا ما تاسو تووی خدای پاک فرمائی سیقول صفحاء من الناس زردی چی اوباوی دیر بی وخفا خلقو کی ما واللہ من قبلتهم اللتی کانو علیها سشی وارو دا مسلمانان و پیغمبر دا غزاری قبرین چی دوی پاغیو دا اولی واری دل بلی قبلی تا دا با دیر بی وقوف ہوئی تو اور تو اے زمان طرفا قل للہ المشرق والمغرب وای ورتا مشرق و مغرب طول دخلی دی یهدی من یشا الی صراط مستقیم لارخ یغا چاہتا چی دا چا فخشی نیغ لارت پنی غلار آغا سو کروانو الواری چی دا خدای فخشی خدای پاکوی وکذالک جعلناکم امتا وسطا پا دی طریقہ تاسو گردو ما یو بہترین امت عادلان امت قابل اعتماد امت لتکونو شہداء علی الناس چی بیا با گوی کوئی دا قیامت پرس پا خلقو پیو اہم جگڑا فیصلک ویکون الرسول علیکم شہیدا او پیغمبر بستاسو دا شہادت تصدیق کئی ستاسو دا شہادت باغا پاکی بیانے ستاسو دا شہادت دا پاسا با شہادت دا غوی او ما جاننا القبلت اللتی کنت علیہا دا زارا قبلم زکا منسوخ اکڑا لنا علا من یتبع الرسول مما ینقلب على آخرائی چه مخلص مسلمان او نامخلص پیز جدا کم و این کانت لکبیرتن الا علاللذین هد اللہ دا خبر گرانا دا بازو خلقو تا مگر آئے خلقو تا گرانا ندا چه خودے چاہتا ہدایتو کی وما کان اللہ لیدی ایمانکم ستاسو اغزور ایمان اغزار منزونا چه زر قبلی تمکڑی دیا غفدے نزائے کئے ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم خدای په خلقو ډیر زیات د شفقت او د رحم خاوند دی آیتونو کې خدای یو اهم واقعې ته اشاره کړې د اسلام په احکامو کې او د اسلام په تاریخ کې دا یو اهم خبره
او پاغی دا عیسایان و یهودیان و اعتراض تا اشاره کئی تیاری بدا آئی او خدای پا دو ٹوک و الفاظو که داغی جواب بیانه او خدای پاک دا منتخی دا چه سکو تا سو حالا امت جوڑو الغوارب اگا بہترین سیزون تا سو لدرکو الغوارب دنیا کم عزت من کول جوڑو الغوارب او آخرت کم تا سو تا یولوی عزت آوالکی چه دا طول جہان بانے بستا سو گوئی حدا خبر سرا واقعی صدر دا اسلام پا تاریخ کی علا قبلی مسئلہ دا زمان خکول پیغمبر چه معراج دا تلی ون خدای پاک پیدا پینزم منزون فرس کرد پا آغا و دا آغا پا امت نو دا پا مکہ مکرمہ که دا خبر شیوه لا هجرت نو کڑی مدینه تا نو را آلی اغدری پنزو سکال پا مکه مکرمه که تیر کری دی او آخری لسکال دا جند پا مدینه منوره که تیر کری دی پیدا شیو پا مکه که دی وفات شیو پا مدینه منوره که دی پیدا شیو مکه که بیت الله شریف سرنزدی یو کور دی او سماغشتا او حکومت محفوظ ساتل دی او پا مدینه که خوزیارت مبارک ده جماعت نبار و خسن اسی هجری که چی جماعت ترتیده نو روزه پا جماعت که دن نران خانو پا مکه مکرمه کیو زمون پیغمبر دل وقتی یو پنزوس کال عمرو ده هجرت ندو کال مخ که ده معراج شریف قصه شویده نو خدای پاک پی پینزه منزونه فرس کرد نو چرا ره نمخ به بیت الله شریف تکو بیچ مدینه منواره تراره نو دا مدینه دا حکمو چه دا ملک دا قبله تابع اوسیگا نو مدینه پا پخوانه رواج و اصطلاح که دا شام سراوه شام دا علی کتاب و ملکو نو داغی قبله بیت المقدس وار نو بیت المقدس تا بے محکم بیت المقدس بلکل مخالف جانب بانده دا بیت اللہ بیت اللہ دا مدینی نسویل تا وا او بیت المقدس دا مدینی نقطب طرف تا نو تقریبا اول اسمیاشتی پا مدینہ کی بیت المقدس تا محکم خدای خواه و چیز ما قبل بیت الله شریف شد سوال بهم که او خدای ورت اشارم که قد نرا تقلب وجه که فی السما بار بار تا دا خدای طرف دا وحی پا انتظار که برا گوره چه کلب حکم راشی نو خدای وی فلن ولینک قبلتا ترضاها اغی طرف تا دی منگرو چه کم طرف ستا خواه فولی وجهک شطر المسجد الحرام دنن نپس قبلی تا بیت اللہ شریف تا مخ دا حکم را دا حکم کل را غلی و کم دیکھ مشعور دا چی دا مدینه منوری نا مغرب جانب تا یا محله را اغیط محله بنی سلیمه وی نوال تا دا یا فاتحه پا شک دا پارا حضور پاک تلیف یا صحابی و فاتح نو دا ماسپخین مانزه تا مخکشه نو چه دو رکات بیت المقدس تا اکڑل پمین دا مانزه که حکم را آئی ای بل طرف تا مخراوارا نو دی طرف تا شو صحابه ور پس دا بل طرف تا شو راو گرزی دا
او دا دا شر ضرورتونو روا حکم بدل نو دو رکعت بیت المقدس توکرل او دو بیت الله شریف توکرل دا پا ویشتم دزبرگ پا دویم کال دا هجرت دا خبروش اگه جمعاتو سمجھتا پا خواهولو که جمعاتو ساده دا تو رو گرد خلق باورتل لگه تا دا دو قبلو جمعاتو بیا جوڑشی و بلشان ده اس پناشنا ترس جوڑ ده بیر خبوله پا خواهم علاقی شاره سود بنو زمان پاکلی تنو اس سلاره ناغ سڑکونه دبل دبل سڑکونه او بوٹی او گلونه او اغا جماعت تا دو قبلو جماعت دی جماعت کی حکم راغ بدل شد خدای دغه واقعی تا اشاره که چه دا یهود و عیسایان بوسوائی چه ده مخ که قبله نوالی دی دویم قبله تراواره دی نو خدای دا غین تعبیر پا احمقان و سرکی بیوقوفا دا بیوقوفا خلق بداوی چه دا اولی راواره دی حالا قبله تا مخبول صدا پاره دویم دا بدل والی شو او درین دی خلق اعتراض والی کاو کافران او سلورم ادار چه جواب ایسده دی سلور وارو خبرو تا پا ترتیب خیال که شریعت کی دو قسم عبادتو ندی زمون پا دین یو اجتماعی عباداتی لکه موز او حج او یو انفرادی عباداتی زان زان لگ لکه ذکر وظیفات تلاوت خ خبره نیک خبره بد خبره روجم زان لعبادت اگر چه شروع پیو ذلی پیو ذل ختمی خدای پاک دا مسلمانان دا پارا دا عبادت یو کول دا پارا یو طرف مقرر کرد چه دی طرف تا مخکر خدای یو والد امت خو خیف نو یو اوقات دی یو شکن لی او یو طرف تا که سڑی برا پا جس کیو خیجی او طول جماعتو نور تخکاری نوینی بچه طول عالم اسلام کی مسلمانان دی وقت کی پا منزه کی مشغوله دی دا بار تخکار تک تا دا ملکونو دا اختلاف دا وجه نبا وقاتو که فرق رازی خوچه کم دا وقات یو دی اغا با طول یو شند وقت والا یو مقرر کرده خدای دانه دیویلی چه در روزی پینزی موزون پورا کرده زار وقتیم چو کرد که در انسان اختیار تا پاته وی پاته باته من باته پاته دکه در بیز در رست با کرد او که در انسان اختیار تا پاته وی چه با یو وقت کرد چه با بل وقت کرد اگه یو والی نپاته کرد دکشان پا منزه که خدای یو طرح مقرر کرده خدای یو والی در امت را غلی یو طرف تا این موسیقی خدای پاک طرفونو تا محتاج نوی آنه خدای پا یو طرف که خدای پاک برا ده ده عرش ما اللہ ده پاسم او منسرم ده نو ده خدای صفات ده سی ندی لکه ده مخلوق پاشان نو خدای ده طرفونو ده مشرق مغرب کتا پورتا نپاک ده نو هر طرف تا چی مونگ عبادت کهو خدا خدا عبادت پا و خدا دا یو والی دا پارا یو طرح مقرر
زمون په دین کې دا امت یواله په عقیده او په عمل له دا پرنګ او په نسل او په ژوند رنگ نسل جبا نسب دا بے اختیار سی زونه دی تو تور پیده او زسپین پیده دان زما وست نستا وست ستا جبا پختو دا دا غور دورا دان زما وست نستا وست خود تو پختانو کی پیداش جبا دی پختو را اواغا پا پنجاب کی پیداش جبا پنجابی دا اواغا عربو کی پیداش دا غجبا عربی دا نو رنگ نسل تو دا غریب سڑی زوی زدہ ماندار تو دا سید زوی زدہ غریب فلان زوی دا خدا سڑی پاوس کے ندا نو خدا یووال پا دے ندے بنا کرے نی احکام یووال پا خیدو پا عملونو بنا کرے دے او پا فکر فکر بان خلق یو کی گی او پا خیدہ یو کی گی او پا عمال او پا کردار یو کی گی نہ پجب سو کیو کی دیشی نے سو کیو کوڑش راس پر وہ خبر ہے نہ پتور اس پن سو کیو کی دیشی نے سو کیو کوڑش نو خدا پاک عمل یاد کرے قبل تمخ کے نو دات بے خدا پاک یو مرکزی عبادت خانہ کو حق رہا چاغ بیت اللہ شریف سے ویٹول بیت اللہ تمخ کا دعوال عبادت خانہ رہا دا یہودو کم دا خود یہودو قبلا آغا بیت المقدس کے یو گٹھا را چکم گٹھے نا حضور پاک برا معراج دا تلیر یو سلور اتیا قدم مربع گٹھا دشنا بخانا زیارا آغین جنگل را تاو آپ آغی یو لوی گمبت تے مدا بیت المقدس پہ احاطہ کیا گٹھا دے گٹھے تا باغی محکم آدھا دے گٹھے دا پاسا اس ماغی تک ہے آو گٹھے دا پاسا بے قربانے کون ہے آو عیسیٰ آگی نورخات طرف تا محکے عرض ہے کچھ کہ تاسو دا دنیا گرجی و قتل دا ٹھول نورخات تا جوڑے اور عیسائیان و قبرون ام نورخات طرف تھا سارے دا دکراس نخد سلیب دا طول نورخات طرف تھا نزمون قبل خود پاک بیت اللہ شریف مقرر کرد دی باندی دا ملت یوالی دی دا عبادت یوالی دی کہ طرف نئے مقرر نو چابا یو طرف تک و چابا بل طرف تک یو خوبا جگڑا کی دا دویم انتشار باو پا امت کی نو خدای دا انتشار دا ختمول دا پارا او دا یو والی دا پارا یو طرف دا عبادت مقرر کوئی صرف بیت اللہ تکا بے خدای سا زمانہ بیت المقدس کا خدای پاک زمون پیغمبر سارا او زمونگا مت سارا دا احسان کو الگواری چی دا دوارو قبلو عزتی دویل آورک چی میراج تم تنو دوارا بیت اللہ شریف ندانا دا بیت اللہ نبو تا بیت المقدس تا او دا بیت المقدس نبرالا او بیم پاگ طرف را کشو او بی بیت اللہ شریف تارا یو خود دارو قبلو عزت پر کل غاری ویم دا ختم نبوت یو اعلان دے ذکر دا پیغمبر سلسلی دا دو زینو نشورو کی دا اسماعیل علیہ السلام اولاد کی زمون پیغمبر او دا غین پس تا سمر پیغمبران چی دی دا بنی اسرائیلو کی تر عیسیٰ علیہ السلام پر عیسیٰ علیہ السلام آخری پیغمبر دے دا بنی اسرائیل و دا یہود و دا عیسیٰ او دا غی تعلق بیت المقدس سارا دے زکر اگر دے اسحاق علیہ السلام پا اولاد کے دے اسحاق علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام دویم زوی دے چاہ بیت المقدس جوڑا کرے دے
او اسماعیل علیہ السلام یې ډومبې زوی دی چې بیت الله جوړ کړ. خدای خی چې د دواړو پیغمبرانو سلسله ختم هغه سلسله هم زمونږ په پیغمبر ختم شوه او دا بله سلسله هم ختم شوه. د یو قبلې پیغمبرانو مدرېدل او د بل طرف د بلې قبلې پیغمبرانو مدرېدل. عزت هم خدای که دا غزه سه عزت او برکتی اغم زمون پیغمبر تا حاصل شو او دا بیت الله هم حاصل شو. خدا حضور پاک بیت الله خواه خدا خدای حکم و بیت المقدس نو مدینه کی اول اسمی آشته پس حکم بدل شو. بی حکم ولی بدلیگی حکم راز بنیادی داده چې دا خدای تاسو مونږ ته ښودل غواړي چې په خپل بیت الله شریف څه مقصد نه دی. دا د خدای د حکم پوره کولو یو ذریعه ده. بیت الله شریف څه بت نه دی چې مونږ بیت الله عبادت کوو. بیت المقدس څه بت نه دی چې هغه ته سجده کوو. چونکه خدای راته ویلي دی دې طرف ته مخکې نه مونږ مخکوو او خدای را توسویلی دی چی دی طرف تا مخکین و مخکو. دا خدای رضا پا دیکی دی چی من دی خواه مخکو او دا خدای دا حکم دی چی دی طرف عزتو کو. نو پا حقیقت که دا خدای عبادت کو دا خدای حکم پورا کول وارو دا خدای دا حکمون و عزت و احترام کول وارو او دا غزه تا خدای دا عزت کوروه. نو پا خپل بیت الله شریف زمون معبود نه نه د بیت الله نه سوالی نه بیت الله خوری بیت الله خو د ګټ جوړه کوټه ده لکه جومات کې سړی مونځ کوي نو جومات د پاره خو مونځ نه کوي او نه جومات ته څوک سجده کوي او نه جومات څوک خدای ګڼي او نه د جومات نه څوک سوال کوي او نه په جومات څوک قسم خوري که څوک اما خل قسم کری نو دادا اگه خرطوب قسم قسم پا مخلوق نی قسم پا خلق دیر خلق وی کنا ما دی دا سپین جماعتو وی اما دی دا سپین قبلو وی قسم پا قبل نی قسم پا جماعت نی سوال دا قبلین نی او عبادت دا قبلین نی عبادت دا خلق دی و خدای زمون دا پارا دا طرح مقرر کرده. نو خدای اصل که تبدیلی نوار آغلی نو شاید چی خلق باوی پخپلا دا بیت الله جوڑ مقصود دی نو دی تبدیلی سر دا معلوم شو چی دا خدا خدای حکم دی قسم دی که ما تا داوی چی دی خواه مخکز با داس مخکم آکر آتاوی داس مخکن و داس با مخکم دیکن مقصود خدا خدای حکم من اللی اخو پر طرف چه داغا وینا نو تبدیلی پا که راوستا چه دا خلق حضره که دارا نشی چه دا بیت الله کنی بود ده بیت الله خو بود نده اخو دا عبادت یو زیر پخپل آقا مقصود نده آقا دا مقصود ذریعه دا مقصود دا خدای حکم منن لی او دا خدای راضی کول لی او دا خدای عبادت پورا کول لی دا غیر علی طرح مقرر کرده لکه جماعت تراتلل جماعت که ناستا جماعت که صحبندی دا امام تابیداری نسوک دا امام مزکی نسوک دا جماعت مزکی نسوک دا جماعت دا پارا صحبندی که دا طول دا خدای دا پارا دا داغی یو ذریعه نخدای حکم بدل که بیزمون پیغمبر ولی بیت الله خوخوله بیت الله کی صدق بیت الله کی داسی خوبی دی چی بیت المقدس کی نشت آزمون پیغمبر آخری پیغمبر نو خدای دا آغا قبلی عزت مبرک خو آغا غورا قبلی تیو سرار بیت الله اول عبادت خانه دا چی پا مختزم کی جوڑا شوی دی خدای وای ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا وهدى للعالمین
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. أولا عبادة خانة فمخدز مك بيت الله لا دا أولية عزت فري غيلة وركرت آدم علیہ السلام پا مخدز مکی اولا غجوڑا کرا بے سلویخ کالا پس بیت المقدس جوڑا کرا بے مدارا چی پا مخدز مکی حج دبل قبلی ندشوی بیت المقدس تا با پیغمبران و منز کاو او مری بیانی طرف تا خخول خو حج لبا بیت اللہ طرف لگ نو حج آغا عبادت دے چی دا صرف پا بیت اللہ شریف کی شوی دے پا بیت المقدس کی ندر شوی پیغمبران خخت زد موسیٰ علیہ السلام زیارت لگرنے دا آغا مخا بیت المقدس تا دا یال تا چی نور پیغمبران خختی نا آغا بیت المقدس تا مخام خختی یهود طول قبرونا بیت المقدس تا جوڑے یهود مری دا سی خخی لکا مسلمانان عیسائیانم خخی ذکر دا پاسل که خواسمانی دینو نوی خودوی غخپل دینو نو بدل کر نو یهود بیت المقدس تا خخی نو حج لبا صرف بیت اللہ تا طول پیغمبران لاف دری مدار چه دا دی طول پیغمبران و نکی ابراہیم علیہ السلام دے دا ابراہیم علیہ السلام نا پس چه سمر پیغمبران باغلی دی دا طول دا غا اولاد نو دا یوزی پنصب کی دے اسماعیل علیہ السلام پنصب کی صرف زمون پیغمبر راگلے دے بل نگر آگلے اور دا بلزی پنصب کی دے اسحاق علیہ السلام بنی اسرائیل کی سلور زر پیغمبران راگلے دے آخری عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام نا پس بل پیغمبر نگر آگلے زمون دا خکل پیغمبر اور دا عیسیٰ علیہ السلام پا منز کے لست پاس اشپک سوکال فاصلہ دا دی زمانہ کی پیغمبر نشتی نو دا دوار سلسلی دا دا ابراہیم علیہ السلام نروانی دی او دا ابراہیم علیہ السلام پل قبل بیت اللہ زکا غدا جوڑا کری دا او بیت المقدسی زی جوڑا کری دا رست درین بیت اللہ شریف کی خدا دا سیاد گارون پریخی دی چاگا بیت المقدس کی نشت خدا پخپل ہوئی فیه آیات بینا دیکھ دا قدرت نخب ہوئی نے یو پکی مقام ابراہیم مقام ابراہیم یو گٹا را اس پہ سلور زرکال تیر شیر ابراہیم علیہ السلام با پی ورانو بیت اللہ شریف جوڑو لے اگا اس پور محفوظ را آغی که خدای دا نخ ساتلی دا چه داغ دا قدمونو نخ پکی جوڑی کردی دا سی ننو تی قدمون دی لکه دا کابلی کلاش کلوش چی دا روسی بوٹ دو قدمون دی نیخ پکی ننو تی جوار نو پا گتا که دو قدمون آدا محفوظ دی پا خواه دا نخ کاری دل بندو اسے پششک راوستی دا زیادی زینے تلیر کردی ناغار سوکلی دیشی پششک اخکاری اگٹم اخکاری آئے که دا قدمون منخب دا ال تکی نشت بیت المقدس بلا دے اسمانو نکی او قبل دا غیت بیت المعمور ہوئی آدم علیکو دا ہوم اسمان کی دا اغین ملیکی چاپی را تواف کر دلت انسانان کئی علت ملیکی زموخ پلو پیغمبر ہوئی چی دا خدای دمر ملیکی دی چی ما تا خدای خودلا چی دا یو شواروز پاندازا داغ بیت المامورن اویاز را ملیکی چاپی را تواف کر او داغی دیم زن نمبر دین رز دا خدای دا مخلوقات علم بغیر دا خدای نا بلچاتا نیست دنیا کی بدا میگی سو کش میری چی سمرا میگی دی
دا ماشی بسو کش میری، دا مچان بسو کش میری، دا دونو پانے بسو کش میری، دا بوٹی بسو کش میری، دا سک پیدا کی دا غلوی خدا. دا خدا یو غیبی مخلوق تے، زکر دا مخلوقات دیر زیاد تے، مو خود مخلوق معمولی سم نیو دا سمکا چی سمرا دے، سمرا توری دی، سمرا عالمون دی، سمرا مخلوقات دی. خدا پایو آیات کیوں آئی؟ وما یعلم جنود ربک الا هو، دا خدا دا لحکر و علم بغیر دا خدا نا بل چاہتا نشتا انشاء تا پتا. یو ذل دمو پیغمبر ناس تو پا جماعت کی علیہ السلام و سلام، خدا پاک پاکتا بازی دا غیب سیزونا خودل آغا بے آغا دا پارا معجزہ گردولا ناغا وائی. دا ابو داود شریف کی حدیث کی وی اتت السما وحق لها ان تأت، دا اسمان دا دیر زور نا چھینار کرائے لکا پنوی تخت پوست چھو بدری سری پا یوز الوروخی جنو چھینار کرائے، یا پنوی زین دا سیکل چھو سوکینی نو چھینار کرائے. وی اسمان دا دیر زور دا وجی نا چھینار کرائے. چاوی ولی وی پا اسمان کی یو لیز دیدا سی خالی ندے پاتے شوی چی پاگے یو ملیکی خدا تا سجدنی لگول دا خدا مخلوقات تا ہے نا، دا تون مخلوقات دا خدا بندگی کئی. دا قرآن شریف کی واللہ سما پارا کی دے سجدہ کئی وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِمَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُّ وَكَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ. خدا تا سجدہ کی کم مخلوقات چسی بھی پاس مانوز عصم را پاس مکر او نور اسفانے او غرون اونی غنی اسطوری او دیر خلق وکثیرن حق کثیرن حق علیہم العذاب، او پا دیر فیصلہ دا عذاب شروع چی اگی سجدہ نکے. نو اہ ملیکوش میر تم را دے کہ اویا ذرا ملیکی دا بیت المامور نہ طواف جائے دوبارہ اغیتا نمبر نہ ملائے. آگا بیت المامور کے نیخ پنی غساب کے ناگا بیت اللہ شریف تا مخام خرازی، دا بیت اللہ شریف دا غیب محاذات کے جوڑا وا دا برا کائنات منتا علم نشت نسے استانانو تشتا دا دنیا سمرا دا دا امریکی خرو او دروس خرو او سپور دا دی شیوری چی ستوری سمر دی دا اسوک نشیر کلا یووی نبی وی افو من غلط شنورم شتا نبی سمو دا پس وی زنورم شتا. بخانو فلاسفرانو چی کم عربی ترون ری دل ای بای پینزی زر ستوری دی دا برخص فلسفه چی وان بیچ دا فیسا غلستا فلسفرانا بیوی نیو لا ستوری دی نور نشتا بیوی لس لکھا دی، بیوی یو کروڑ دی، بیوی لس کروڑ دی، بیوی اتنی مشلی کروڑ دی، اس وینا منگ اس نشوئے لی اس پتر دی. دا دے کائنات و راز او دا کائنات و انتہا چی دا سمرا دا او کم جیتا خبر رسی دلی دا دا بغیر دخزے پاک نبل چاہتا نا پیغمبر تا نا معلوم اولیاء تا نا معلوم ذکر خدا وائی وما یعلم جنود ربک الا هو، دا خدا دا مخلوقات و علم اچھاتا نشتا بغیر دا یو خدا وارسا پکر آل. ناغ بیت المعمور تا مخامخ بیت اللہ شریف تا دا عزت بیت اللہ تا حاصل دا بیت المقدس تا نمیخوا. نو حضور مبارک بدار زوا نو خدا حکم راس وی دی بل طرف تا محق بے پا دی کافرانو سوی او جواب سرا داغی بیان با بلی جمیتا کو انشاءاللہ. دا چاہیز امون محلہ کی او خود امرا شوی دا اولاد کی
خو خلق دا وایي که ډاکټر لی مخکې اوړی وي نو شاید چې مړه شوی نه وی. اسباب خدای پیدا کړي دي خو دا قطعي حکم کول چې داسې به شوی وي داسې به شوی وي او که داسې نه وي داسې به شوی وي دا د ځان نه خبرې دي ښه فیصلې بره کېږي. ټیک د اسبابو نه به سړی کاروي خو چې یو کار وشي بیا دا مه وایه که دا داسې شو داسې مخکې به دې دا سوچ کړه. بعضې خلک داسې دا سترګې داسې دغه کې په ګوته ومږي نو بیا ګوته ښکولی اته نه یې چې داسې د خرو کار ګوته خو په سترګو خرابېږي نو ښکولی یې اصله چې اخمق له شیخانو به ورته ویل دا د دین څه خبره نه ده ښه دا د ځان نه د زړو ښځو خبرې دي چې هغه امام ابو حنیفه دا ویلي چې حدیث صحیح وي نو دا زما مذهب دا غم ویلي دي هر عالم وي او د هر مسلمان دا عقیده ده الحمدلله چې په صحیح حدیث به عمل کېږي. خو دا حدیث باندې د عمل دپاره درې شرطه دي. اوله دا ده چې تا ته معلوم وي چې صحیح دی نو دا د هر کجا بودي کار نه دی. دویمه دا ده چې په معنی یې پوهېږي چې معنی یې دا ده نو دا د هر کجا بودي کار نه دی. درېمه دا چې صحیح حدیث خو دی خو معارض حدیث ورسره رشته بل که بل حدیث یې معارض بیا به په هغې عمل کې چې هغه د دینه قوي اوس قرآن شریف خو ټول صحیح دی که نه دی خو په قرآن شریف په ټول عمل نشته. یو آیات به یې هغه څه زمانې سره تعلق لري بیا بله زمانه کې بل لاشي. خدای پاک وایي چې ښځې خاون مړ شي نو دا به یو کال عدت تېروي والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیتا لازواجهم متاعا الی الحول غیر اخراج فإن خرجن فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسهن من معروف والله عزیز حکیم. چې د ښځې خاون مړ شي نو یو کال به عدت تېروي بل خاون نه شي بیا حکم راغی بدل شو بیا وایي والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعة عشر و عشرا وی څلور میاشتې لس ورځې به تېروي نو رستو په دې رستو آیات عمل لې په دې بل نو دا چې څوک وایي خبره خو صحیح ده ټول مسلمانان په حدیث باندې عمل کوي الحمدلله دا څوک ویلی شي چې زه پرې نه کوم خو په حدیث عمل لپاره درې شرطه دي ښه اول صحیح پېژندل او ضعیف پېژندل دا ټانګي واله کار یا چې دا ګونګړي خرڅه دا د هر مولا کار نه نه هر مولا په صحیح حدیث لوی مولا وایي غټ بیوالې چې پنځګټې بوساړتې جوړې او درو حدیث باندې خبرې روانه دا قضا عمرې چې څوک کوي دا دروغ دی ډېرې خبرې دا بریلیان چې کوي دا دروغ دی لا څوک د اذان نه پس په محمد رسول الله سره ښکولی دا دروغ دی نو ډېر دغه نه پېژني دروغ او رښتیا هر ډاکټر ډاکټر وي چې چا دکان وښکو او بوډې ولګو نو اول خو د حدیث صحیح پېژندل دویم د حدیث معنا او مفهوم پېژندل دریم دا پېژندل چې معارض بل مقابل نشته نو پېښه زما په خبرو هر چا چې لیکلي دي زه په مطلب پویم اوس مې پوهېږم و هغه مطلب سم د حدیث په مقابل کې د هېچا خبره نشته ښه دا د عالمانو ابو حنیفه شافعي دا د احادیثو ښودونکي دي مونږ ته عالمان دي مونږ ځان به پوهیو زمونږ پیغمبر وایي زما په حدیث عمل کوی نو دا به راته څوک ښایي دا به ټانګیوانه نه تپوس کوي که د عالم نه به تپوس کوي او بیا هر عالم چې پکې والي هغه عالم که نه هغه عالم یې چې د امت علما ورته عالم وایي او د امت علما د هغه په دیانت د هغه په نیکې اعتماد کوي د هغه خبره به منو نو مقصود خو حدیث دی مقصود عالم د خپل طرفه دومره زره اختیار نه لري نه حلال حرامولی شي نه حرام حلالولی شي
نه حکم تا ته نوې بیانولی شي. چرته د چا حکم نشته، حکم صرف د خدای دی او رسول الله د هغه د طرفه نماینده دی. د چا حکم نه، خو د عالم خبره هغه د دې دپاره منلي چې زه د پیغمبر په طریقه عمل وکړم. ها، نو دا چې چا لیکلی دی ځان پوه کې زما په خبرو. ابو حنیفه او شافعي په خپله مقصد نه دی، دا ذریعه د مقصد ده. مقصد په حدیث عمل کولی، نو د حدیث عمل لپاره به علماو ته رجوع کې. نو چې زه د څوارلسمې صدې ملا پسې ځم چې په هغه مې نه د علم باور شته نه د پارېزګاری شته، نو هغه ښه دی چې هغه د حضور زمانې ته نږدې او د امت ټول علما هغه ته عالم وایي. تا ته خو څوک نه وایي، د کلي خلک به هم درته ملا ونه وو. نو دا پیدا شي، دا خلک په دې دوکه کوي. مطلب یې دی چې زما زر ته څه هم نه وو. چا وی مونږ هندوانه واغېسته په بازار کښې، خو چې پرېکړه هغه سپینه وه. نو که شرط دې ورسره لګولي چې که سری زه بیې علم که واپس کولو حق دې شته، او که شرط نه وه نو خو که سپینه یې که سری پټه خزانه ده، اوس پیسې په تا لازم. که هغه درته ووایي چې په دې شرط در کوم چې سره به یې، نو بیا خو واپس کولی شي. که دا شرط دې نه ایښې نو واپس کولی نه شي. دا وی د اخري چهارشنبه اخري دا په چورې کې چرته دا ښځې کوي، دا د ښځو مسلې دي. زمون په دین کې اوله چهارشنبه او اخري چهارشنبه نشته. ها، پخوا اصلي داسې وه چې د پیرانو یو دور تېر شوی و، نو هغوی به د قیسو کې ته ښه سړي و، ښکلې خلک و، په دې چې عمل او پرهیزګاري په کښې ډېره وه، خو علمي تحقیق په کښې نه و. نو د قیسو په کتاب کښې به یې حدیث ولیده، وایي دا حدیث په نورنامه کښې راغلی. هلکه نورنامه د حدیثو کتاب دی. دا په ګلستان شریف کښې ما لیدلی، دا په امیر حمزه په قصه کښې. امیر حمزه د پښتو یو کتاب دی، پخوا چې زه وړوکي ما هم لوستی دی. امیر حمزه صاحب په غر ننوت، چې غر کښې لاړ نو بیا یې مخکې دریاب راغی د اور. نو د اور دریاب کښې روان و، نو بیا یې مخکې د اوبو دریاب راغی. نو بیا هغې کښې روان و، نو داسې دنیا ته لاړه چې سرونه ښکته و خپې برغی. دا فردي قصې، د امیر حاتم صاحب قصه ده، حاتم زی، د امیر حمزه قصه ده. دغه شان فرضي کتابونو کښې ناغې نه دا خوارې شوي دي دا خبرې. نو شریعت کښې اخري دا وایي بیبیان حضور ناجوړه شو، بیبیانو چوري وکړه، دا دروغ خبرې دي. ښه، په شریعت کښې چهارشنبه اخري چهارشنبه نشته، نه په یو کتاب د دین کښې شته. دا رواجونه مونږ ته د پنجاب د هندوانو نه راغلي، او دلته م جهالت و. تا دروغ چې بیبیانو چوري کړی، او عجیبه دا په عربو کښې دا څوک نه پېژنې، دا دلته خلک پېژني. نه څوک اخري چهارشنبه پېژني نه دا پېژني. هلکه دا د کوم ځای نه دین راغلی؟ دا د امبرسر نه راغلی. بعضې علاقو کښې ما پې وعظ وکړ، تل کښې زومه یو درې کاله. نو تل کښې داسې خلکو به کو شکر دی چې هغه پېښو دی پرېښوده. تل کښې په وروستۍ چهارشنبه به په هر کور کښې د سړي په سر چرګه لالۍ ده. نو چې څومره بالکانو کور کښې هغومره چرګان به یې لاله. نو ما ورته ویل یې ښځو څه ګناه کړې ده د سړو په سر برسر هر مرګ یک مرغ راته به مې کنه. ما گفتیم که زنان چی گناه کردن؟ دویم دا ده چې هغه چرګ به خپل کور کښې خوري، بار ته به یې نه وباسي او اډوکي به م کور خښوي. درېمه دا چې چرګ به یې خوړه که نه، نو هغې ته پرتوګ وباسي او تش لنګ ووایي. لنګونو کښې څلورم پکښې دا و چې خوري نو خبرې به نه کوي. ما وې انا لله.
دی هر قوم کی دا رواجونه او دا دا مذب پنون کئی مصیبت داره که دا مذب پنونه نکولی چی اصید این بانو یا رواج دی که ویرو دیگه اگم منکو منکو شکر دی اگا دیر حد پار ختم شویده کنی دا زده خدی و زدی سدی اسم نپریدی اینکه دا سکر دل تز پرونتر لکه خانو سر یو جمعات که دا بانگ نمخ که درود شریف وی پزارا اینکه دا وانی وانی درود شریف خده درود شریف بانی زمانگ ایمان ده الحمدلله خوبان که زیادی کمی والی که وی نم تاسو دا بلال شیر نزیاد عاشقانیه دا پیغمبر زمانه که ازان سنگاو دا سلور و آو یارانو زمانه که ازان سنگاو دا غینا پس سنگا ازانو آقا شموه که که درود شریف پزور آوین بین دا بانگ چی ادری که اقامت سبونه کرده دا اقامت نم مخی پزور آوین آبی چی اقامت منزوشن بین دا غینا پسم پزور آوین دا در تا چه خود دلید دا دا قمق لپیرانو او جاهلان و شیخان تا تبوی درود شریف وقت ولی خبر آره درود شریف ایمان دی زمان خدا هر سیز خپل زیوی باند الله اکبر نشورو دی فلا اله الا الله ولا دی کچا باند سرا لا اله الا الله محمد رسول الله زیاد کنو دا غلطی اکلا کنی محمد رسول الله دا کلمی حصہ دا کنو دا لا اله الا الله محمد رسول الله حبان کی بغیر محمد رسول الله علیه نو ده شریعت پولی بی پولی بناوانه یهود و عیسایان و دین پا ده ختم کرده لاس پا کم ده پوری وینده دیده پوری ترخ پوری بناوینده مسا بسمرا که ده سام که یو سلی ده مره مسا شروع که تمرده که نه پا خلا که اگوی چه ما خصف های اکلا تا غلطی دی اکلا که در دو رکات و فرض و پسیس و دری رکات و کی فرض اگوی چه ما خصف های اکلا تا یکین قم اکلا غلطی دی اکلا حالی سه امنا قربان شم جماعت که ناست نیو سده راقی در مازیگر نپس نفل کرد اگوی تا رو را نفل بندی دی وقت نو دیور توائی وی خما بخده پا عبادت تو زخل بوزی نو علی سے بیگور چی شیطان پا بل طرف وی وی خده دیرور پا عبادت نبوزی دا پیغمبر پا مخالفت بدی بوزی نو دیتا وی دا بانگ چی وی دا ولی وی تیدول عالم اسلام کی بانگ سنگا دی حرمین و شریفین کی سنگا دی دا دوار جهان و دا سردار پا زمانه کی سنگا اسی بودو نا پا دی اولا گل پا دی پا دی سرکو نا لکه داول آقا درود شریف وای چه کم حضور پاک پل امت تخواد دلید دا کم چه بیلی کلی بی دا پا حدیثو کنیشت آقا دا پا مطلب سیم جوری گی چیارا سلات تی پتا و سلام دی پتا یا رسول اللہ نو سی تدا مطلبی که چه ملیکی دا سیر سیخ و سیدا آقا دا عقیدی چه آقا دل تا حاضر ناظر دی لکا خوده او دا سی آواز زما اوری لکا خوده نو پیغمبر با دا خوده سرانو برابر آئے دا خیر خطا دا نو دا امیشا پخکولی نو دا عبادت بن ولی که دا سن ایک بختا آقا دین بس ندی چه صحابا منترا رسول دا ولی دا زان عبادت پا دیخ خوده نو خوش آلی نو رسول اللہ پی خوش آلی رسول اللہ پخپل دین خوش آلی بس نو داری دا دا زان نا دا رسته چار شم برا تا تا با کتاب مخیر کتاب غلط پی تا خصو کتاب دی سی حدیث پی جندل دار سڑی کار نوی دا دی وجن دا خمق الپیران دا عوام دو ککی خطا کی او مقصد امزانی پکی بس نکاره آقا دین بسته چه حضور پاک من ترا رسول ده او صحابه پی عمل کرده ده چاوی ده ما کور ده ما سکل پا کره ور کرده
نو کرای روا ده کنه او روا ارچا ده ورکولشه خو چه داس کار پکی نکی چیز من ده دین ضرری که اصلحه جوڑه استا خلاف استعماله بم جوڑه استا خلاف استعماله آها جاسوسی سیدی کار کئی دی جنٹی دی اندوستان او استا پسر جاسوسی کئی نو بے مجرمه او کنا زان لکارو بار کئی دی خطکی خرسی دوانه خرسی دکان که چه جاسوس نی دی دشمن نوار کوا چاہے مولود شریف چی باز خلق پا مولا باندی روپے اونو لی نستل اسے عباس کار دے ورکول کسو کی اون افان لپیسی ورکی یا یو عالم لورکی یا دا خوش علینا پی ورو وردی نو روا دا خیر دے خدا رسم کول ندی پکا لاس کے ورکا کنا اونو لی پیسن دا خلق اکثر پا ودنو کی کئی او پا خوش علو کئی دا واد پا خاون او زمگ دے مدارسو کم چی تعلیم مولا شی دا مرگری پی دغه ورولی نو خیر دی دا روان پیسې پی ورولی او غزان پی ورولی دا عبادت نه ګڼي دا خوشحالي ګڼي او چې ورکوې صدقه نو پیسې ورکول په قبر غورځول ښه کار نه دی ځکه مړي ته په داسې طریقه ځان نږدې کول جرم دی چاله یې ورکړه لاس کې ورکړه او ثواب یې هغه ته وبخښه چې په قبر دې ورغورځول عباس شو او په سړي چې ونولې خو مطلب دې دای چې ستا شي یا چې چا واغېستې دا نه شي بعضې مردان کښې وایي داسې علاقه ده مردان چې قبر کښې بانګ وایي نو دا هم دغه بدعتیانو پیرانو جوړه کړې بانګ قبر کښې نه دی راغلی بانګ جومات کښې راغلی یا د جمې دپاره راغلی ده نو د دې څه شرع کښې ثبوت نشته دا پې تپوسه که دغې زناوو نه چې رسول الله مبارک په قبر کښې اذان ویلی دی اصحابانو ویلی دی په څلورو واړو مذهبونو عالمانو فقهاو ویلی دی نو درته به قصې جوړې کړي چې په اذان شیطان تښتي نو مونږ پې شیطان تښتو دا د ځان نه اذان د مانځه دپاره راغلی دی ښه هغه د قبر دپاره نه دی راغلی نو دا بدعت دی دې نه ځان ساتي شرع کښې څه اصل نشته چا وایي ترمذي شریف کښې راغلی چې مونږ په هغه وخت کښې غوره دی په اول وخت دا حدیث صحیح نه دی په دې طریقه بعضې اوقاتو کښې اول وخت کښې غوره دی لکه ماسپښین په یخنۍ کښې او جمعه او ماښام او بعضې په وروستي وخت کښې غوره چاوی جمع من سړی د یو سړی د پاره وروستو کولی شي که جمع ولاړه یي غیرت به د چا د پاره اوږدې نه او که مخکې نه او نیک سړی چې یاره جمع ته راورسي نو خیر دی خو که غوړ ژیړ سړی مالدار یا لیډر وي یا وزیر وي نو د هغه د پاره وروستو کول ښه کار نه دی بیا دې چاپلوسي جوړېږي او دین خرڅول ترې جوړېږي په دنیا مانځه چې وخت داخل شي وخت والا مقرر کول څنګه دي دا څه شرعي حکم نه دی شریعت کښې فراخي ده خو چونکې اوس دې ته مصلحت عامه وایي دکاندار یي نوکر یي نو هغه سره ډېر وخت نه یي نو که د خلقو د اسانۍ دپاره او د جمعې د ډېروالي دپاره وخت مقرر شي چې په یو نیمه به ماسپښین کوو په دوه نو دا روا ده کنې شرع کښې ګنجایش دا یو پنځه شپږ منټه دې وروستو شي مخکې دې شي حضور پاک هر مونځ د تپوس کوونکو دپاره په اول وخت کښې هم کړی دی او په آخر کښې او دا دې ووایي د دې منځ کښې دا ټول وخت نو شریعت کښې اسانی ده خو دا پخوا چې ګړی نه وي نو دا خبرې نه وي دا دې ګړو د وجې نه او د دې سرکاري نوکرو دکانونو د وجې نه یو مصلحت دی چې خلق وخت مقرر کړي کنې دومره ډېره سخت پابندي م مه کوئ چې ټنګ سره ودرېږي دې نه بیا مکروه جوړېږي اوس یو قوم دې په سبیل ناست دی او دس کوي
او دل تدوک سان صرف ناستی پا جماعت کی امام پسی او تنگ گوشی دا شیخ خمقل وی انا استاس تنگ گوشو او جمع ادریگی ندا با نکره غیره چی اگر او رسی او داسم ندا پکار چی طول خلق را غلو دی او گرمی دا پکی نیشت او دا تنگ پا انتظار که ناستی خیر دی مخی او که صرف دا مصلحت دا پارا دا وقت مقرر دی نور شریعت که دا سمر سخت پا بندی نیشت چاوی اندونیشی او سریلنکا دیتا اسلام کل رسید دلده نو تاریخ کیوی دا صحابو او دا صحابو دا شاگردان و تاجرانو دا تاجرانو پا واسطا رسید دلده چاوی پیره چیزان نمار جوڑ کنو بے واپس کی دیشی اغا شکل تا او واپس کی دیشی چاوی دا امید دا نبی خوش حالای که ابو لحب دا ابو لحب دا خبرو چی دا ماشم چی دی دا پیغمبری ادا گل وزیاده کن او دا خوب قصه دا ابو لحب کافر دا حضور پاک ترو او سخت دشمنو دا که آیان کنن بخاری شریف که دا بیان دا چی دا غرور عباس باغ خوب کولی دا مرگ نفس دیکن اگه پا دیر دانه پیر آخر یا مرض دیده کین سرشان دست خطرناک مرض چی اگه سر بچاکو تلگولی اگه بانده ما آغا سر رات بعد متعدی بیماری نا اگه بیماری پیرال دانه پیر آفت وره دانه نزامنم گوتی نوروڑ سکر منگم پغم ککر کی نو پلرگوی اوچت کرد او پلرگوی اکت توا چو مکه مکرمه که او غرده او سیم نم ده جبل ابی لحب اغی پلمن که او کنده ولده که او کنده پی ورو ورد نو ده اغی رور ده عباس باغ خوب کیولی ده چه رور سنگ حال لی ویر دیر پا غم که کرده خود گل پرست ده ده دارو گتو پمیانس که مال خده پا او با پیدا کیزا غست کم وی ولی وی ما سو عباد آده کرده نو سویبه دا زیریم دغه نه ده سویبی حضور پاک لطی ورکړی ده د ازادولو ذکر راغلی ده نو که ورته یې ویلی چې وارده شوي نه خو په دې حیثیت نه دی کړی چې پیغمبر پیدا شوی دی او زه په پیغمبر خوشحالي وکړم خو مرایي ازادول یو ښه عمل دی نو د ښه عمل د وجې نه کافر ته هم اسانی راځي په عذاب کې پیغمبر علیه السلام ما خو دې نه دی خبر چې دی پیغمبر که دا پیغمبر پا خوشحاله که مرای وین زازاده این ایمان پی ولی نرولی او دا کانی گزارو نپی ولی کئی او قرآن شریف یو کافرم دم را پا سخت و الفاظو نبی ذکر شوی لکا ابو لحب تبت یدا ابی لحب و تب ما اغنا عنه ماله و ما کسب ابو لحب دی غرق شی لاسون دی مات شی دیو ده دخز طول سپیره دی و آخرت ده دنبر و لرگی دی دم را یو کافرم خدای سخن دی یاد کرد ناغا پا پیغمبر خوشحالی نده کرد یو عمل کرد دی مرای ازادول دا خدای رو کافرانو چی ایمان نوڑو نو حضور پاک نه تپوس کرد وی سیب ما خو پا کفر که دیر مرایان ازاد کرد دی پاگه با ما تخیر رتی دی آو ابو طالب کافر مرده خود حضور پاک خدمت کرده نو دا دی عمل دا وجه نبا در طول و نکم عذاب داری عبادهی که دا دوزخ دا سر دا پاس با گردی او خدمونو که به دا اسپن پنیوی او دماغ به پی خود کیگی ما عمال دا وجه نکی اگه مولود شریف کوس یا دا خبر دی چه دا پیغمبر یا پیغمبر بانه خوشحالی که چه پاگا خوشحالی که ایمان مرویز دی ازاده کرده بی اطاقتی سوائی با ما سوائی با ازاده کرده نو سوائی با ویز ازادول کافر تا یو کافری چه اگه دغ جور کی مسافر خانه جور کی اسپتالون جور کی اگه تا با دا قیامت پرست عذاب کی اثانی کی
او زینا خواسانی بکی زمیدار بم عشر ورکی او مالکم مالک دخپل ایسی او زمیدار دخپل ایسی وقت برش درش الحمد لله رب العالمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه دوكي چفده پاس زمون دا ملک فتون محفوظ خدا دا شرع قانون دا زمون دا حاکمان دا خدا پاس دا دین عاشقان و گرده خدا دیتی دا دین کاروالی خیری خورتا نشکوله خدا دیتی دا دین کاروالی خدای دې د خپل دین او د قوم او د ملت لپاره قبول کړي موږ د خدای په رښتیا مسلمانان برحمتک یا رحمان.